ګرانو کتونکو السلام علیکم. دا چې تاسو مخامخ وینئ دا زما ګران کلی د درنو پښتنو نډک او د پښتو په هر رواج پوره نن خوړ. دا ډېر زوړ کلی دی او د زړې زمانې اجرې جماعتونه په دې کې نن هم موجود دي. دا یو داسې ښایسته کلی دی چې دنه په څلور واړه طرفه باندې خوړونه تاو دي. دی د اوبو په منځ کې دی او یو ډېر ښایسته لوکیشن دی. خلک یې درانه خواږه خلک دی او د پښتو ډک دی. په هره محله کې ځان له خپلې غټې غټې حجرې دي. دا خلک هغه کسان د درنو حجرو کار کوي. خپل میلمه په حجره کې کینئ او د هغه خاطر مدارت چې صحیح هغه کوي. دا مخامخ چې تاسو وینئ دا زمون د لنخوړ هسپتال دی. دا بالکل د کلي په آخري سر باندې جوړ دی او دا یو ښکلی لوکیشن ښی. زمونږ د لنخوړ خان لنخوړ چې کوم و خان غلام احمد خان هغه د پاکستان د آزادۍ په تحریک کې پیش پیش و. په دغه وجه باندې د لنخوړ خپل یو تاریخ دی او ډېر زوړ تاریخ دی. زمونږ کلی پاسمانده پاتې شوی و. پلونه مو خراب و، روډونه مو خراب و، خو شکر دی په دې لږه موده کې چې کوم قیادتونه پرې راغله کوم هغه پرې راغې نو په لنخوړ کې کالجونه د جینکو کالجونه پلونه سول هسپتال دا ټول خدای پاک جوړ کړو. د واټر سپلای یو ښکلی سیستم پکې دی او په هر لحاظ باندې زمونږ کلی یو برابر او ښایسته کلی دی. زما اړه کې راغله چې زه خپلو کتونکو ته نن خپل کلی وښیم چې زمونږ کلی په څه ځای کې آباد دی او څنګه دی. نو دا زما ګران کلی دی. هغه پښتو متل وي هر سړي ته خپل وطن کشمیري. خو ما ته دا د کشمیر نه هم ډېر زیات ګران ځکه دی چې په دې کې مونږ د بچپن خړپوسي کړي دي. مونږ په کې لوبې کړي دي. زمونږ درانه درانه مشران په کې تیر شوي دي. زمونږ یاران دوستان کې لاس پیلو په کې حسم شکر دی شته دی. که چېرته موقع میلاو شادي کړي تماشا وکړي که زما دا ویډیو مفاقي دا لایک کړي او دا چینل سبسکرایب کړي. وسلام.